سلامونه قدرمنو دوستانو د پښتو مشهوره اداکاره چې شګفته نوم یې و هغه نن سبا چرته ده او هغه په څه حال ده هغې چا سره واده کړی دی دا داسې سوالونه دي چې زموږ نه اکثر زموږ مینوال په کمنټونو کې دا سوال کوي چې د دې په باره کې موږ ته معلومات راکړه نو درنو دوستانو تاسو ته مو د هغې په باره کې معلومات راغونډ کړي دي تاسو سره دغه معلومات شریکوم مهرباني وکړئ موږ سره د ویډیو تر اخره پاتې شئ تاسو به په خپله د هغې خبرې د هغې انټرویو واورئ چې هغه نن سبا په څه حال ده او چا سره واده کړی د هر څه نه وړاندې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ چې په راتلونکي وخت کې زموږ د خان کلیک چینل نوې ویډیوګانې تاسو ته په وخت ورسي درنو دوستانو د نن نه تقریبا 20 یا 15 کاله مخکې داسې اداکارانې چې هغوی به په سی ډي او ټي وي باندې راج کولو یعنی د هغوی ډرامې به راتللې خو هغه ډرامې داسې فحش نه وې لکه نن سبا چې کومې ډرامې په سوشل میډیا یا په ټي وي باندې او یا په سی ډي کې چلیږي هغوی به ډېر په ښه انداز سره یو داسې پکچر یو داسې تصویر د پښتون پیش کولو چې واقعا د روزانه ژوند د معمولاتو سره به تړون خوړلو هغې کې یوه شګفته هم وه چې شګفته د نن نه تقریبا 10 کاله یا 8 کاله وړاندې په پښتو ډرامو کې کار کولو یو مشهور نوم و چې هغې په خپل وخت کې د ډېرو اداکارانو سره کار کړی دی او ډرامې پښتنو ته وړاندې کړي دي خو هغه بیا یو دم د سکرین نه غیبه شوله یعنی په سکرین باندې نه وه او تر اوسه پورې د سکرین نه اوټ ده ډېرو خلکو د هغې په باره کې معلومات کول غوښتل نو قدرمنو موږ د هغوی په باره کې مکمل معلومات وکړل مکمل معلوماتو نه پس دا خبره مخې ته راغله چې هغه نن سبا په خپل کور کې ده یعنی هغې واده کړی دی خپل د خوشحالۍ ژوند یې پیل کړی دی او هغه نور نه غواړي چې فلمونو ته یا ډرامو ته راشي ځکه چې نن سبا په فلمونو ډرامو کې کوم حالت شروع دی کوم اکټینګ شروع دی نو هغوی وایي چې دغه زموږ د وس کار نه دی ځکه چې یو قسم فحاشي ده یو قسم بېحیایي ده او هغې ته دغه اداکاران زړه نه ښه کوي ځکه چې هغوی په خپل وخت کې که اداکاري هم کړې ده نو لږ په حیا عزت باندې کړې ده نو دا د شګفتې په باره کې معلومات چې تر تاسو مو در رسول ویډیو د کتلو مو مننه کوم چې تاسو موږ سره د ویډیو تر اخره پاتې شوئ